لا تحزن مخفكي مخفكي کته غریب یې خلق پوروړي کته گاډه نه لري خلق شین نه کته له مصیبتونو سره مخیه کته له مصیبتونو سر ټکې خلق لکلونو راهي سي پکټ پراته کتا یو زوی للا سوار کړی خلق ډیر زامن للا سوار کړی مخه پکې زکه چې ته مسلمان پر الله جل جلاله او جهغه پر رسولانو کتابونو ملائکو تقدیر او دی آخرت پورت ایمان دا چې خلق ستا چې دغه هر څه درواغ مخه پکې لا تحزن که گناه در سخوش و نو توبه و که دی بدی مرتکب شوی نو استغفار و که غلطی دی وکلا نو اصلاحی زکر چی دی اللہ جل جلاله رحمت پراخا او دی توبی دروازی پرانیست لا تحزن مخفکی زکر خفگان آساب تکنی کوی او لسترگو خوبو نوڑی یو شاعر وای څومره مصیبتونه دي چې سړی ورڅخه تنگ لخلاصون نه یې نهیلې سرل دي چې له الله جل علی شان سره یې د هواری لار استا پکار دا چې په داش حال کې انسان یوازې یو الله جل جلاله ته خپل ټول پام راوړ